د مرینا په مستعار نوم د کورني تاوتریخوالي یوه قرباني په یوې سرپنا کې ژوند کوي او د پیسو د پیدا کولو لپاره روسي خواږه پخوي او خرڅوي. نوموړې او مشره لورې د خپل میړه د ظلم له کبله د کور پریښودو ته اړې شولې. هغه خپل میړه دومره وهلی چې په لاره نه شوای تللی او له ویلچر څخه یې ګټه اخیسته. کله یې چې زه ووهلم پولیس راغلل او وروسته چې زه په ویلچیر کې وم په پښو یې ووهلم. دوی راغلل او وی ویل دا ستاسو کورنی مشکل دی، تاسو شخړه کوئ او وروسته بیا روغه جوړه کوئ. قربانیان ویریږي وروسته له هغه چې د روسیې پارلمان د ځینو کورنیو تاوتریخوالیو سزا یوازې په جریمو او د محدودو ورځو لپاره په حبس پورې راکمه کړې، نو پولیس به ډیر زړه نازړه وي چې اقدام وکړي. د کمو مجازاتو پلویان له دې خبرې سره موافق دي چې هغه کسان چې بدني زیان رسوي باید قانونا مجازات شي. کله چې په یو احساساتي حالت کې وهل ټکول رامنځته کیږي، په داسې حال کې چې خلک نه غواړي یو بل ته تاوان ورسوي او په یو بل باندې عارض نشي، په داسې قضیو کې د اداري مسؤلیت نافذول د منلو وړ دي. هغه ګروپ چې په دغه قانون کې د بدلون رامنځته کول یې په لومړي ځل مطرح کړل، وایي د ناسمو تورونو په اساس د سختې سزا ورکولو له امله ډېرې کورنۍ سره پاشل شوي. دا ډول ډېرې قضیې رامنځته شوي، ډېرې په تیر یو نیم کال کې پیښې شوي. میندې او پلرونه دومره ویرېدلي دي چې خپل ماشومان آن د ضرورت په وخت کې هم صحي مراکزو ته نه بیایي. د کورني تاوتریخوالي ځینې لوړپوړي قربانیان وایي ولسمشر ولادیمیر پوتین باید دغه قانون امضا نکړي. زه فکر کوم د دې ډول پرېکړو لپاره باید دوه ځلې فکر وکړو، ځکه دا ډېره جدي موضوع ده. زموږ په هیواد کې د ډېرو کورنیو لپاره ډېر جدي پوښتنه ده. زه پوهیږم چې د کورني تاوتریخوالي درد څومره سخت دی، خو له دې هر څه سره سره د قربانیانو لپاره نورو سرپناو ته ضرورت دی. دا ښایي له دې امله وي چې ډېرو ښځو زموږ د مرکز په اړه معلومات پیدا کړي. موږ ته معلومه شوه چې سږ کال غوښتنې یو نیم چند زیاتې شوي. د روسي مقاماتو ارقام ښیي چې په کورنیو کې هر کال 40% له تاوتریخوالي ډک جرمونه رامنځته کیږي چې له امله یې په زرګونو ښځې وژل کیږي. مومن خان وحیدي، د امریکا غږ، واشنگتن.